بسم الله الرحمن الرحیم. نننی درس کې به مونږه د کلی تقسیم ذکر کوو په اعتبار د خارج سره، چې کلی په اعتبار د خارج سره دا په څو قسمه باندې دی. نو کلی په اعتبار د خارج سره دا په شپږ قسمه باندې دی. وجر حصر په دې شپږو اقسامو کې هغه دا ده چې کلی په اعتبار د خارج سره دا بر دو خالونه خالی نه ګورو با یا با ممتنع الوجود وي یا با ممکن الوجود وي. که ممتنع الوجود نو دې ته قسم اول لکلی وي، او که ممکن الوجود نو بیا بر دو خالونه خالی نه ګورو با خارج کې به موجود وي یا به نه. که خارج کې موجود نو نو دې ته قسم ثانی د کلی وي، او که چېرې خارج کې موجود نو بیا بر دو خالونه خالی نه، یا به فرد واحد کې منحصر وي یا نه. که فرد واحد کې منحصر نو بیا بر دو خالونه خالی نه، یا به سره امکان د غیر وي یا به سره امکان د غیر نه. که امکان د غیر وسره وو نو دې ته قسم ثالث د کلی وي، او که امکان د غیر وسره نه نو دې ته قسم رابع د کلی وي. او که فرد واحد باندې منحصر نه بلکې افراد کثیره باندې منحصر نو بیا بر دو خالونه خالی نه، یا با متناهیه الافراد یا بغیر متناهیه الافراد. که متناهیه الافراد نو قسم حامز د کلی ورته وي، او که غیر متناهیه الافراد نو دې ته قسم سادس د کلی وي. او دا شپږ اقسام د کلی هغه مونږ تاسو ته په وجر حصر کې ذکر کړو. اوس په دې شپږو اقسامو کې به ترکیب تاسو څنګه کوئ؟ ترکیب به تاسو داسې کوئ. اول مثال جبل یاقوت. نو ترکیب به مونږ داسې کوو چې علم تصور قسمی ثانی، تصوری بدیهی ضروری مفرد قسمی ثالث، اسم کلی متواتی، مفہوم کل حقیقی کل اضافی جز اضافی. په اعتبار خارج ممکن الوجود خارج میں موجود نہیں، خارج میں موجود نہیں. صحیح ده. بل مثال سجد الملائکه. نو ترکیب به داسې کوو چې علم تصدیق بدیهی مرکب تام خبر قضیه عقد حمله. باز سجده علم تصور قسم اول تصوری بسیط بدیهی ضروری مفرد قسم ثانی قسم ثانی کلمه محمول بحمل اشتقاق حمل ترکیبی حملی وضو ہوا. الملائکه علم تصور قسم اول تصوری بسیط بدیهی ضروری مفرد قسم ثانی قسم ثانی اسم کلی متواتی مفہوم کل حقیقی کل اضافی جز اضافی. فاعتبار خارج کے ممکن الوجود خارج میں موجود فرد واحد میں منحصر نہیں متناہیۃ الافراد موضوع اپنے معمول سے مل کر مرکب تام قضیه خبر عقد حمل. دا ترکیب بتا سو کوي پوه بشوي کو پوه بنش یو پیرو ته بیا وګورئ. سجد الملائکه علم تصدیق بدیهی مرکب تام قضیه خبر عقد حمل. پوه بشوي کو پوه بنش. با سجدہ علم تصور قسم اول تصوری بسیط بدیهی ضروری مفرد قسم ثانی کلمہ محمول بحمل اشتقاق حمل ترکیبی حملی وضو ہوا. الملائکہ علم تصور قسم اول تصور بدیهی ضروری مفرد قسم
ثانی اسم کلی متواتی مفہوم کلی کی کلی اضافی جز اضافی پہ اعتبار خارج کے ممکن الوجود خارج میں موجود پر واحد میں منحصر نہیں. متناہیت الافراد موضوع اپنے معمول سے مل کر مرکب تام قضیہ خبر عقدی حاملہ. صحیح شو پوئی بشی بدی باندې